بسم الله الرحمن الرحیم. د شیر نمخ یو دو سلوریزی دی چې که خوشحال د حماسو رنگونه ورکړل که خوشحال د حماسو رنگونه ورکړل که غنی د فلسفو رنگونه ورکړل او ساره ستا د قلم نشته په نړۍ کې ساره ستا د قلم نشته په نړۍ کې تا غزل ته د پښتو رنگونه ورکړل. ډیره مننه او بل سلوریزه ده چې تا د خپلو وینو سره ورکړل غزل ته تا د خپلو وینو سره ورکړل غزل ته تا رنگونه پښتانه ورکړل غزل ته او د باګرام ترکی رقص کاندي نغمو ته د باګرام ترکی رقص کاندي نغمو ته حمزه تا سمره خواږه ورکړل غزل ته حمزه تا سمره خواږه ورکړل غزل ته. ډیره مننه او زما د نظم عنوان دی دستر حمزه بابا په یاد. تا خپل ځواني حمزه پښتو ژبې نظار کړله تا خپل ځواني حمزه پښتو ژبې نظار کړله خاوره پښتنه دی په پښتو غزل سنگار کړله تا خپل ځواني حمزه پښتو ژبې نظار کړله خاوره پښتنه دی په پښتو غزل سنگار کړله او ته یو ځلان ستوری د ادب د آسمانونو وي ته یو ځلان ستوری د ادب د آسمانونو وي ته حمزه پیغام د محبت او الفتونو وي او ستا په پښتو ژبه څه بې شمیره احسانونه دي ستا په پښتو ژبه څه بې شمیره احسانونه دي ته بابا جرس د پښتونخوا د کاروانونو وي او تا په خپل قلم د غزل ځمکه لالزار کړله خاوره پښتنه دي په پښتو غزل سنگار کړله. ډیره مننه. تا خپل خوږه پښتو د نورو ژبو سیاله کړه تا خپل خوږه پښتو د نورو ژبو سیاله کړه تا د پښتونوالي پر رنګونو مالامال کړه او تا ورته بابا د خپل زړګي د وینو سره ورکړل تا ورته بابا د خپل زړګي د وینو سره ورکړل ډکه دې دا ژبه له کمال او له جلال کړه او تا پښتو ښایسته لکه د ګلو د رخسار کړله خاوره پښتنه دی په پښتو غزل سنگار کړله او هر وخت ستا په خوله کې د جانان خبرې وي هر وخت ستا په خوله کې د جانان خبرې وي ستا په شاعرۍ کې تل افغان خبرې وي او ستا په خوري وي او ستا په خوب او خیال کې د پښتون ولس فکرونه وو ستا په خوب او خیال کې د پښتون ولس فکرونه وو ستا په هر یو بیت کې با جهان خبرې وي او تا څومره رنګینه د پښتو د ادب لار کړله خاوره پښتنه دی په پښتو غزل سنگار کړله. ډیره مننه او ستا په شاعرۍ کې د خوږې مینې رازونه وو ستا په شاعرۍ کې د خوږې مینې رازونه وو ستا په هر کلام کې ښکلاګانې او رنګونه وو او ته د خپل وخت په شاعرانو کې ممتاز بابا او ستا د فن کوزه کې دریابونه وو او تا د تصوف رڼا خوره په ټول دیار کړله خاوره پښتنه دی په پښتو غزل سنگار کړله. ډیره مننه او تا کلی په کلی د الفت رڼا خوره کړله تا کلی په کلی د الفت رڼا خوره کړله تا په لر او بر د معرفت رڼا خوره کړله او تا د غزل ناوې په هنر څومره رنګینه کړه تا د غزل ناوې په هنر څومره رنګینه کړه او تا په هره خوا د محبت رڼا خوره کړله او تا شمله اوچته د پښتون د هر دستار کړله او تا شمله اوچته د پښتون د هر دستار کړله خاوره پښتنه دی په پښتو غزل سنگار کړله او ته د پښتو غزل بابا په ټولو ګران بابا ته د پښتو غزل بابا په ټولو ګران بابا ته په رښتیا د سترګو تور د هر افغان بابا او ته د کابل او پیښور ته د خیبر شاعر ته د کابل او پیښور ته د خیبر شاعر ته لوی پښتون د پښتنو د زوړ او ځوان بابا او تا د ادب ځمکه په ګلونو لالزار کړله تا د ادب ځمکه په ګلونو لالزار کړله خاوره پښتنه دی په پښتو غزل سنگار کړله او ستا په قدمونو بابا یون کو روان یو مونږ ستا په قدمونو بابا یون کو روان یو
مونږ ستا مزار ته راغلو ستا د مینې پتنګان یو مونږ او ستا د نصرت ځکه خوږو خوږو شعرونو کې تا سره مو مینه ده د مینې لارویان یو مونږ ستا په قدمونو بابا یون کو روان یو مونږ ستا مزار ته راغلو ستا د مینې پتنګان یو مونږ ستا د نصرت ځکه خوږو خوږو شعرونو کې تا سره مو مینه ده د مینې لارویان یو مونږ او بل د ډیوه د پښتو ژبې خار په خار کړله خاوره پښتانه دې په پښتو غزل سینګار کړله تا خپله ځواني حمزه پښتو ژبې نظار کړله خاوره پښتانه دې په پښتو غزل سینګار کړله ډېره